د نبی کریم صلی الله تعالی علیہ وسلم د کور زندګۍ ته وګوره. ام المؤمنین سوئی وی یو کال ما اور نبی کریم منډه کې ریسو لگاو س ځان لا پوښوي په پارکونو کې نه لږ خیال ساتي دي خبرو پوښوي اسنه چې یو سړی د دین بل مطلب واخلي په حیا او د پردې تمام تقاضی پوری او بیا د محمد رسول الله غنده حیادار بیا د محمد رسول الله غنده با حیا انسان دمر حیادار چې نبی کریم دا پنڈے بربنڈا حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ راغے نو نبی کریم پہ صادر واچو نیغ شو. ام المومنین وی چی دادی سوک یا رسول اللہ چی پلان کی راغے تا صادر نو چولے نو نبی کریم وی ما استحیی من رجل تستحیی منہ ملائکۃ الرحمن. آیا زدا آغا چانا حیا نکم چی دا چانا دا اسمانونو ملائکی ام حیا کئی. خوی ماں او نبی کریم منڈا کی ریسو لگاو مقابلہ وا بریس کے مقابلہ وا نو ام المومنین وی ما اگٹلا زمخ کی شلم پا منڈا کی وی کال تیر شو زمازین کی خبر نوا نبی کریم وی رازا بیا منڈا کو وی چی بیا منڈا اکڑلا نو ز چونکہ پکورم جسم میں لگ درون شویو نو چی بیا منگا منڈکڑا نبی کریم زمان مخ کی شو زت پات شمشاتا نبی کریم مقابلہ ہو گٹلا چی اوئی گٹلا نو آتوئی چی عائشہ دا پتشتی داغا پروس کا نئے مقابلے جواب دے دا داغی بدلا شوا. نو کل چی دا خزی و دا خاون دا سے معاملی تاسو اوئے دا سے کورنی دا دا جنت کورنی داو کا ندا دا سے کور جنتی دا دنیا کی دا سعادت یو سو نخی دی اگر یو نخ دا هم دا سعادت چی یو سڑی تا زنانا نیک صالحہ فرما بردار با اخلاق ملاوشی دا هم دا سعادت یو نخ دا کلا کلا بدرلا دیر دا سے انسانان منگا لیدلی دی زمنگ یو دوستو تو وادا نمخ کے سا دیر عجیبا غنے باو پوشوئی دا سے جامع بیوم دا سے پیزار سا وادا یو شو دا غی نرسو سا دیر زیاد بدل شو نما توی دا اللہ بندگانو زمان خسڑے جوڑ کو اسوی زمان خسڑے جوڑ کوئی نو کل زنانا چی دے دا نارینا دا سکی چی عزتدار ای کی او کل یو عزتدار سڑے بی خدا زنانا بے ذلیل اور رسوا کی. ذکر اللہ نبی ہوئی تنکح المرأة لأربعین یو زنانی سرچی نکاح کی گی نو اگے کے سلور خبر کاتو پکار دی سلور وجوہات پوجا لحسبها ونسبها ولمالها ولجمالها مال قتل کی گی چی مال سومر دے دا چراواد کی گی سوٹ رکا فرنیچر برازی سومر مال بدزان سر راوڑی دیتا قتل کی گی چی دری کمرے با پیڈا کشی او کنا رون داو کنا دسی جی دا معاشرہ بکل سمی ہم دی معاشرے دی رسومات و رواجاتو خلق دا سکو چنن گناہ آسان شوے دے زنا آسان دے خونکاگران شوے دے ہم دا دی رواجاتو پا وجہ دا تبائی راگلے مال قتل کی او چی نئی ورسران الگوری ناغاڑی یا دیما حسب نسب قتل کی گی سا چو اچیت خاندانی بیا
او درې مداوم کتل کیږي حسن اور جمال.